Да, чакаш паза. За, за, не, да не съм ли, да. Дрипа ги, окей, дрипа ги, окей, ги сиди. Дри, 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 късниш. د نفرتونو په دې خار کې رالوې شوی خلک څنګه به پوه شي د ژوندون او محبت په ژبه. سلامونه ملګرو، عبدالملک یمه. دې وخت کې موجود یمه د نیموړی بابا بڼ کې، کوم چې ضلع چارسدا او کلی اتمانزو سره په گاونډ کې واقع دی. را سره ټول د ترایو مزامن دلته موجود دي. د چوټۍ ورځ دا موږ چې لږ آؤټنګ وکړو او ویډیو د دې مقصد لپاره جوړو، کوم چې زمنګ د خوندورې لمحې دي، خوندور وختونه دي چې تاسو را سره هم انجوای کې د ویډیو په دې ذریعہ باندې. نو موږ سره اوسه او زمنګ دا ټول ریکارډینګ او د دې زیدا نظاره د ویډیو په ذریعہ موږ سره انجوای کې. پروگرام ډیر مزیدار او په خندا خوشاله سره اختتام پذیر شو. امید دی ان شاء الله چټي بیا را روان ده اتوار ورځ ده. ان شاء الله یو بل ځای ته بزو او یو نوې ویلوګ سره به تاسو سره ملاوي ګو. په دعاګانو کې یاد ساتئ. والسلام. پروگرام ته وړګیا.